د شبقدر مټه مغلخیلو دغه وران ویجاړ سړک د تیر یو کال راسی د اولس لپاره د زحمت سبب جوړ شوی دی. حکومت چې نه یوازې تلونکي د یو لوی کړاو سره مخ وي، بلکې د ګاډو مالکان هم په دغه سړک د تلو نه پس په ورځو په مستری خانو کې په ولاړه مجبور وي. جی زه خپله رشکې والی ما رشکه چلوم، د دې ځینه زه ځمه تنګي ته او د تنګي نه بیرته راځم. یو ورځ کار وکړم، څلور ورځې مې رشکه خراب وي، ټولې کړۍ کړۍ دي، تکلیف موږ ته ډېر زیات دی. غونډ بیماران شو، ماشومان د سینو بیماران شو، دوړې زیاتې وي، روډ په ګنټو ګنټو باندې دا روډ بلاکي. جی د شبقدر مټه مغلخیلو روډ د جوړولو کار په نیمه کې د اودرېدو نه پس دغه سړک د کوم خوړ شکل خپل کړی دی، کوم چې نه یوازې د تلونکو لپاره مصیبت جوړ کړی دی، بلکې دغه سړک نه ګرد و غبار د اولس د بیمارو ذریعه هم جوړه شوې ده. ګنټه کې موږ نه شو، موږ د میچنۍ د هغه غونډۍ نه په لس منټه کې شو، په وخت کې راشو. دلته موږ ته دونه تکلیف، ټرافیک جام، چې یو غټ ګاډی دی دی باندې راشي ودرېږي. دلته سینو بیماران شو، ماشومان نه ته ټول داسې چې دکانداران څومره روزګارین خلک چې که چېرته دوی ټیسټونه وکړی شو سینې، نو یقینا چې دا ټول به ټی بی بیماران وي د دې روډ د وجې نه. یو خو په ټرافیک هر وخت جام وي، د کندې او څومره کندو کپر وګورې څوک ته ګرځېدو لار نشته دی. د شبقدر مټه روډ وران ویجاړ حالت که یو خوا اولس د مصیبت سره مخ کړی دی، نو بلخوا ذمه دار ادارو هم د اولس په دغه بنیادی ستونزه خاموشي خپله کړې ده. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.